عزت مند اوریدون کو سلورمی سپوری سور آل عمران یو پنزوس نمبر آیات نمو تلواتو کو 151 نمبر آیات تلوات مو کو ہر کل چی دین مخ کی آیاتونو کی اللہ رب العزت تسلی مسلمانوں نے پورا ذکر کرا کہ بل اللہ مولاکم اللہ تعالیٰ توسی مولا دے اللہ رب العزت توسی ناصر و مددگار دے حفاظت کون کے دے نو اس پا دی آیات کی اللہ رب العزت دے اللہ دے مدد دے وی طریقی ذکر گئی چی اللہ رب العزت مدد چی دے نو آغا دے دے مؤمنین و مسلمانان و سرسنگی وی نو دے آغی ذکر گئی پا دے کی اور اللہ فرمائی چی سنلقی فی قلوب الذین کفر الرعب سنلقی القانا اخستل چوہ دے او پا اصل کی یلشی یعنی اچھاو یو سیس چی دے نو آغا بل سیس توروو چی آغی تا القا یلشی اجسادو کی استعمالی دی جس دونو کی دا استعمالی جی او دلتا مجاز دے دی پیدا کولو نا پا دیروالی سرا سنلقی اللہ فرمائی چی دیر ضرب موج وچو فی قلوب اللذین کفر الرعب آغی خالقو پجرونو کی رعب زکر چی آغی شرک کی نو رعب پا اصل کی ڈکوالی تیلے چی نو پا عرف کی دیری دریدنی تیلے چی چی زرط نا ڈاک شی نو دمرا خوف وی دمرا دور وی کی آغی زرط بالکل یعنی دور واجی نا ڈاک شوی وی و آغا دری جی آر وقتی نو دا خبر اللہ کی چی مجھ بی مشرکینو پجرونو کی چی دے دو مومنینو مسلمانونو رو بوچو نو دا چی دینو دا بو دری جی بے دا مشرکینو کفار جی دیا بے مسلمانونو نا دری جی دا وعدا چی اللہ رب العزت پا دیزی کی ذکر کرا دا پا اصل کی پا حقیقت کی واقع شوی دا پا آغی جنگ کی چی آغای احد جنگو یا آغی ریز باندی اللہ رب العزت ایدے پا جرونو کی روب اچھوالے ہوئی کفار و مشرکینو پا جرونو کی دی مسلمانونو روب دکا اس سارا دی کمیوبے دی غلبی دی کفیرانونا آغی بغیر دی سسبب نچی دینو آغا وپس شو و بیا پا نیما لیر کی ایرودا دوبارا حملے اکڑا نو بیا ہم چی دینو آغی وڈور شو نو یو خدا پا احد کی واقع شیوا دکا سی داوادا دی رتلون کی واقع دی پورا ہم وا دکا چی ورستو دی واقعی دی احدنا احد واقعی چی کما وشوا کہ آغی نباد اللہ تعالی کفیران پا ہر جان کی مغلوب کری دی شکست چی دینو آغی تا ملو شوی دی و دین اسلام دا اللہ رب العزت غالب کرده ده و بعضی علماء فرمائی کہ اس هم دی هر مخالف دی دین اسلام هر یو چی یعنی دی دین و اسلام مخالفت کی کہ آغی پزڑا کی یو قسم رعب چی ده نو آغا موجود ده و دی کفیران و دا موجود حال پا دی بندی گوا ده دی واجی نا دی دین اسلام دی مغلوبیت دی پارا هر وقت آغی خپل کوشش کی چی دو دین و اسلام پس طریقہ بندی مغلوب شی و دا چی ده نو دا ختم شی نو اس هم مو گورا چیتا یعنی دسی خبر کی جی نو دا کفار چی دی نو اقدام وڈور شی نو دا اس هم دا خبر چی دا نو دا چتا دے نو اللہ رب العزت فرمائی سنلقی فی قلوب الذین فسبب دا دی یعنی اللہ رب العزت چی دا نو اغا مدد کی فسبب دا دی چی فی قلوب الذین چی خامخا اچو منگ پجرونو دا اغی کافرانو کی الرعب حیبت یہ اللہ پا مدد سرا یہ کافرانو پجرونو کی رعب او دبدبا چی دانو اغا اللہ رب العزت یہ مسلمانونو اغا چی دانو اغا ورا چی چی دو مسلمانونو نڈری جی ویلی بما اشرکو فسبب دا دی چی دوی برخی والا جوڑ کردی دی شرکی کردنے شرکی چکڑ دے باللہ دی اللہ تعالیٰ سرا میں اگی پا واجنا کہ کفرانو دی مشرکینو پجرونو کی مسلمانانو یو رعب و یو پریشر چی دینو اگا ہر وقت موجود بھی ما لم ينزل به سلطانا کہ اللہ تعالیٰ را لے گلے ندے پا شرکت داغوی باندی سلطانا حس دلیل دے سر سا دلیلم نشتا گا نا شرک کئی تو شرک پا برا کی دے سرا اس دلیل او اس حجت چی دینو آغا نشت دے وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ اَوْزَيْدَ وَرْتْلُودَ دُوِي النَّارُ اُور دے
ده انجام بسوی انجام چی کم دهنو اغا داده چی ده بو غور تسی و بی اسمت و الظالمین و ناکار زید و سیدن و الظالمین ده مشرکانو ده زید ده اقامت دی رکی دلو تا چی دهنو اغا یه لشی مصوا مصوا سشی ته لشی داسی زید چی اغی که انسان دی رکی جی لیکن چی بی اختیار وی پدی کی ترتیب وجودی دی یعنی اول انسان یو زی رجوع اکری نو بیا ورستو پاغی کی اقامتو کی یو زی تا لور شی و بیا آلتا دیرا شی دا کفار و دا مشرکین چی دی نو دا بود دا دوزخت سی و مأواهم النار دی دوزخت بو سی و بی سمت و الظالمین و دا غزه او سی دلو جده نو دا دیر نکار زیده دوزخت اللہ رب العزت کی مستاسی و سوتی وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ هر کلا چی دینا مخ کی آیات کی دی اللہ دی مدد دی مسلمانانو سرا وعدا چی دانو آغا ذکر شوا اللہ رب العزت دی مسلمانانو سرا وعدا کی و ادغی وعدی پا سبب سرا ای مشرکین و ای کفار و پزرونو کی دی مسلمانانو روب و دبدبا اچھی نو اس پا دی آیات کی دی ایو سوال جواب ورکی اللہ رب العزت سوال منافقانو کڑو اللہ تعالیٰ پا احد کی ویلی ایتو سی سر نصرت اونکڑو مداد در سر اونکو زکر چی احد کی یعنی دا سی جنگ شوی و چی اول کمیوبی مسلمانانو تا ملو شو بیا چی دینو آگی کی مسلمانانو نا یو مستیک وغیرہ چی دینو آگی کی وشو بیا آغا مغلوب شو بیا یعنی آغا کفار رولو آگی بے حملاو کا نو آغا احد جنگ جی کمونو آغا یعنی الٹا بو شو بیا بو یعنی مسلمانانو تا نو پا دی طریقہ بندی شوی ہو نو دی منافقینو سوالو کچھ توسی طویلی پاگی کی کمیوبی ملو نشوا نو پا دی آیوت کی جواب ذکر کی گورا پا سرینی واقع کی پا اول ٹیم کی دی احد کی وعدا دی نصرت دی اللہ یا اللہ امدد وعدا جدانو اغار خروشتیا شوا کنا اول خو مسلمانانو تا کمیوبی ملو شوا ویلی بیا یعنی پا آغی کی سستی رولا ویلی چی دینو آغا جنگ چی دینو آغی آغا پونی چی دینو آغا الٹا شوا نوی آغی دری علتون چی دینو آغا پا دی آیات کی ذکر کئی وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ وَيَقِينًا پُرَكْنِ دَتَا سُسَرَ اللَّهَ تَعْلَى وَعَدَهُ لَوْز وَعَدَ اخْبَلْ اِفْتَحُسُونَهُمْ بِإِذْنِ کم وقت چی او جل تاسو دوی لرا پا حکم دا اللہ تعالی سرا دی اللہ پا حکم سرا تو سین دا کفار چی دینو اغامو مڑکو نو دا یعنی صدق دی وادی دو دے دی مؤمنانو دی مشرکینو نا اولنے حملہ کی دویش کسون چی دینو اغا قتل کو و نور چی دینو اغا و تشتیدو و شزی اوم پا آغی کی یعنی مشرکینو رغلی وی آغی اوم پا غرک مندی والی او دو کپڑی چی دی نو آغای دی دو اغن ای ویچه تولی گیته او نو دو پنسی چی دی آغای ویچه تولی او ای پشو چی کم کولی چی دی آغا چولی او نو آغا سرگندی دلو او دیر مولون ای غنیمت چی دی آغا تا نپوتی شو او دغا غنیمتو نا مؤمنانو رغندول نو دا چی دی نو دا پا حدیث دی بخاری که باب غزوه او حد کی چی دی نو آغا ذکر شوی دی نو وادا دی اللہ تعالی رشتینی او آغا پورا شوا وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ أَوْ يَقِينًا پُرَكْنِ دِ الْتَاسُ سَرَ اللَّهَ تَعْلَى وَعَدَهُ وَعَدَ اخْبَلَا اِفْتَحُسُّونَهُمْ كُمْ وَخْجِ اُوَجَلْ تَاسُ دُوِي لَرَ بِإِذْنِهِ پَحُكَمْ دَ اللَّهَ تَعْلَى سَرَا حَتَّى اِذَا فَشِلْتُمْ رَاغِ پُرِ جِكَ لَكَمْ زُورِ شُوِ تَاسُ وَتَنَازَاتُمْ وَجَگَرَوْكَ تَاسُ فِي الْأَمْرِ پا حکم دا پیغمبر کی واسوئی تو مو خلاف موکڑو دا حکم دا نبینا من بعد ما اراکم او روستو دا اغینا چی او خود اللہ تعالی تاسو تما تو حبونا غس چی خوخو تاسو اورا اول اللہ رب العزت اتو سی سر چی کم وادا اللہ کری وا آخو روشتو نشتو آرشتیا شو آغا روشتیا شو اتو سی تکمیوبی ملو شو آغا وتشتی دو دا وعدا تر آغی پوری رشتیا وا کله چې توسی یعنی الله او رسول او حکم پابند وی ویلی دا پونی چی دا نو آغا الٹا ویلی شوا سو واجه نشوا وی آغی واجه ذکر کی حتی اذا فشلتم و تنازعتم یعنی کم واقعی چی توسی یعنی کمزوری سرگانده کا
لژوندۍ کمزوري تاسې په هغې ټایم کې څرګنده کا. او بل دا چې وتنازعتم فی الامر، پیغمبر علیه الصلات والسلام حکم چې کوم تاسې ته کړی په هغې کې تاسې اختلاف وکړو، نو هغه اختلاف څه و؟ هغه دا و، صحیح حدیث کې راغلي دي نبی علیه الصلات والسلام احد پریز باندې پنځوسو کسانو ته حکم وکړو چې د هغې پنځوسو امیر مشر چې کوم دی عبدالله ابن جبیر رضی الله تعالی عنه مقرر کو، او ورته وی وفرمایل چې په دغې مخامخ ډیره کې چې د احد مخې ته دی اوس هم شته دی هغه ځای مخامخ احد دی، خو دې پله ورسره وړیکې غوندې ډیره کې داسې وړیکې غوندې ډپ غوندې دی چې کوم خلک وي نو هغې درته بیا شهي چې کن یاره دا هغه ځای و په دې ځای باندې پیغمبر علیه السلام حکم کړی و چې تاسې به دې ځای نه لاندې نه رکوزېږي، هغه ځای ډیره کې غوندې چې دی هغه ډپه غوندې اوس هم شته دی احد غره ته مخامخ چې دی نو هغه شته دی. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل چې په دغې ډپ باندې چې د احد مخې ته دی او د مدینې او د احد په منځ کې دی کینې او د هغې نه بل هېچې ته تاسې ماسې که موږ ووینې چې موږ غالب شو نو هم په دغه مقام چې دی د غزې دا به تاسې نه پرېږدې، خو که هغې په موږ باندې غالب شو نو هم به موږ امداد دپاره تاسې نه رکوزېږي، بس دغه ځای چې دی نو دا تاسې دی. لیکن هر کله چې مشرکانو شکست وخوړلو اته ولګېده چې بس هغې وتښتېدو غنیمتونه ته نه پاتې شو او مؤمنانو هغه را جمع کول، نو د دې پنځوسو کسانو په منځ کې اختلاف پیدا شو دا کوم چې په دغې ډپ ناستو. بعضو پکې ووی چې جنګ ختم شو غنیمت راټولېږي نو کوزېږو، بعضو ووی چې نه کوزېږو تر دې چې نبی علیه الصلاة والسلام حکم هغه را وشړي. نو څلوېښت کسان هغه را کوز شو، لاس کسان د عبدالله ابن جبیر سره په دغه مقام کې پات پاتې شو. نو د احد د شا طرف نه خالد ابن ولید چې هغه وخت کې هغه مشرک و اسلامیې نه وروړی، خالد ابن ولید سره د خپل لشکر نه په مسلمانانو باندې حمله وکړه. اول یې هغه لاس کسان شهید کو، او بیا یې ابو سفیان ته آواز وکړو چې واپس راشئ. نو هغه سره د خپل لشکر نه او واپس راغلو او مؤمنان په منځ کې چې دي دغه مسلمانان راګیر کو، او سخت جنگ وشو. نو د مؤمنانو اویا کسان چې دي نو هغه شهیدان شو، او نبی علیه الصلاة والسلام هم زخمی شو او غنیمت هم د دی نه پاتې شو. نو د دې حالاتو ذکر په دې آیات کې ورپسې چې دی نو هغه ذکر شوی دی. نو ځکه الله رب العزت فرمایي چې اول خو الله تاسې سره خپله وعده رښتیا کا چې کله تاسې ته کامیابي دیر که تاسې هغې نه کسان مړه کړو هغه تر هغې پورې وه حتا اذا فشلتم تر هغې پورې چې کله کمزوري شوي کله کمزوري شوی تاسو وتنازعتم او جګړه وکړه تاسو فی الامر په حکم د پیغمبر کې، حکم پیغمبر کړی و چې دې ځینه به نه روسې، نو بعضې وي چې نه کوزېږو بعضې وي چې نه کوزېږو وعصیتم من بعد او خلاف مو کړو د حکم د نبی نه من بعد ما اراکم رستو د هغې نه چې وښودل الله تعالی تاسو ته ما تحبون هغه څه چې خوښوو تاسو، یعنې تاسې چې کوم څیزه خوښولو نو هغې کې چې دی نو هغه تاسې یعنې الله تعالی تاسې ته هغه وښیلو نو تاسې یعنې بیا په هغې کې چې دی نو هغه اختلاف وکړو. ما تحبون دې نه مراد ظفر او غنیمت دې مال دی، نو دغه څیز چې دی نو هغه تاسې ولیدو منکم من یرید الدنیا بعض ستاسو نه هغه و چې غوښتلی دنیا و منکم من یرید الاخره او بعضې هغه و چې طلب یې کوو د آخرت، بعضې پکې هغه و چې تاسې نه یعنې دنیا یې غوښته، مراد د دې نه غنیمت دی او دا هغه کسان دي چې مقام دي کېنستلو یې چې دی نو هغه پرې شولی و، یعنې مال غنیمت و کافرانو نه پاتې شوی و، نو هغه تاسې چې دی نو هغه غوښتلو چې کنې یاره کافرانو نه بس پاتې دی. و منکم من یرید الاخره، بعضې هغه و چې هغې آخرت چې دی نو هغه طلب کولو، د هغه کسانو چې د عبدالله ابن جبیر سره خپل مقام کې پاتې شوي و د واجې د اطاعت د امر د رسول صلی الله علیه وسلم نه تر دې پورې چې هغې شهیدان کړلی شو. ثم صرفكم بیا واړولی الله تعالی تاسو عنهم دا غوینا لیبتلیکم د پاره د دې چې ازمایښت وکړي په تاسو. ثم صرفکم عنهم، عنهم ضمیر چې دی نو هغه راجع د کافرانو ته، یعنی د کافرانو د مقابلې کولو نه تاسې
وګرځولې ليبتليكم ملي دنا مراد ابتلاء صبر ده په مصیبتونو باندې او په میدان جنگ کې مضبوط پدې کېدن دي ولقد عفا عنكم ويقينا ما في وكره الله تعالى استا سونا الله رب العزت یعنی به تاسو ته معفي وکا نو دیزی کی لوی عظمت شان دی صحابه و کرام چې دینو آغا ذکر شوه ده پورا مستیک وشو صحابه کرام چې دینو آغا حال تا نرکوشی چې کوم ځکه نبی علیہ السلام ورته فرمایلی چې دلته تو سکینه دا مستیک وشو یا آغی نبادم اللہ فرمایی چی ولقد عفا عنکم اللہ تعالی یعنی تو سی موف کے دا دی صحابه کرامو چان عظمت و مرتبہ ذکر کئی اللہ تعالی دی آغی دی موفی ذکر پا قرآن مجید کی اوکو او بیا مفسرین فرمایی چی ظاہر دادا چی دی توبا نوکڑی او اللہ تعالی بغیر دی توبی نموف کو ندا چی دی ندا یعنی دی اہل سنتو یو مسلکم دی چی اللہ تعالی چی کل خواش شینو دی گناہونا کبیرا بغیر دی توبین هم موفقی سوا دی شرک و کفر نا نگورا اللہ رب العزت چی دینو دے ای موفی ایلون بیا او کو تا مستیک وشو اس موتو تدا ندی پکور چی ویلی یرا آغی آلتا نرکو شو یا چی بیر کے باسو کو نا اللہ موفق کو کنا واللہ ذو فضل على المؤمنین واللہ تعالی فضل والا دے پا مؤمنانو باندے فضل نا مراد دا دے اللہ تعالی دی دے دی دغی مستیک پا واجی سرا دی دے بیخکندی و نکا و سخت عذاب ورتا ندویر کرے و لفظ دی مؤمنین کی اشارہ دا کہ سبب دی موفع و فضل کہ اللہ فضل کرے آ ایمان دے و بیا عزیز مفسرین فرمائی کہ دا کسان دی رسول اللہ ملگری خوصا و مشرکان ہوتا و قتال دی آغی سرکاو و دے منع کرے شویو دی یو سیزنا نو دے آغا زایا کو نو چی پڑیر غام کی اختاشو یعنی دغه یو مستیک چی وشو نو هغه به څومره خفه وو په هغې باندې او که نن سبا زمانه وګوري لوی فاسق لوی فاجر لوی ګناهګار هر قسمه کبیره ګناه کوي او پروا نه کوي نو زر ده چې پته به بیا ولګي چې یاره ګناه هم کوي او اډو هغه پروا هم نه کوي چې یاره زه ګناهونو کې اخته یمه زه قسمه قسم ګناهونه چې دي نو په هغې کې اخته شوی یمه اډو پروا نه کوي نو دا یعنی ډېره بدبختی دا دی انسان چې باوجود ای دینا چی آغا گناهو نکی و آغا سوچ فکر چی دینا آغا نکی اذ تسعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم پا دی آیوت کی دیده یو بل آغا مستیک ذکر کیجی چی آغا دی میدان جهاد نا واپس لنو او دی آغی کیفیت سرا دی سزو نا چی دینو آغا ذکر کئی اذ تو سعیدونا اللہ فرمائی چی گورا کم وقت چی تو سی روان وی مدینه طرف تا ولا تلوونا تو سی شوتا نکتلو اچھا نکتلو او پیغمبر علیہ السلام و سلام آواز که تو سو تا یو رستو ای طرف نا نو پا آغی ٹیم کی یعنی توسی اچھا چی دینو آغا شوتا نکتلو پا دیزی کی یعنی تسعیدونا اسعاد یعنی تلنی تا ایلشی پا میدان دی زمکا او پا کاندو او داسی زیونو کی او سعید مخ دی زمکی تا ایلشی نو دی سعید مونا پا زمکا باندی تلن دی نو دغا سی دی چی دینو دا روانو ولا تلوون على احد تلوون پا مونا دی رگرزولو دی سر تا ایلشی و دا مبالغه دا مراد تا نا التفات تا یعنی توسی چو طرف تا بلکل نکتلو توسی یعنی مخی طرف تا روان وی و الرسول یدعوکم فی اخراکم رسول چی دینو آغی یعنی توسی تا آوازو نکو یعنی آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم الرسول کی علف لام عهد آخری رسول آواز کو آواز سو الی عباد اللہ من یکر فله الجنہ ما طرف تا راشه او دی اللہ بندگانو چاچی دوباره حمله او کا نوی اغی پورا جانات ته دا اواز چی دینو دا نبی علیه صلی اللہ علیه سلام که ولو کلا چی دغا صحابه کرام یعنی روانو فی اخراکم اخراکم اغا جمعات ته اغی دانی ته الیشی چی پلشکر کی ورستو طرف ته بی او دی اغی تا ساقا الیشی اخرا پا مناد متاخره سره ده پا دی که دی رسول صلی اللہ علیه سلام شجاعت و بہادره تا اشاره ده
د لشکر والا او نورستو په خپل ځای باندې پوخ ویلور ده خدا لوی شجاع او لوی بهادر انسان ده دا نبی علیه الصلاۃ والسلام صفت چې هغه پاخ کځه کی ویلور وو اذ تسعدونکم وخت روان و تاسو مدینه طرف تا ولا تلوون او شات نقتل تاسو علا احد نه چاتا والرسول يدعوكم او رسول آواز کولو تاسو تا فی اخراكم رستو ستاسونا فأثابكم نبدل درکنو تاسو تا غمم بغم غم پا بلغم یو غم و بلغم نو یو غم و بلغم نمراد داده غم پاس تاسو تا غم ملاو شو و مراد ادینا دیروال دی غمونو ده که آغا هزیمت ده قتل ده خود کی دن دی غنیمت یعنی غمال غنیمت هم لارو صحابه کرام چی دینو اغیم پا کی شهیدان شو و شکست میلا شو غلبه دی لشکر دی ابو سفیان و دی خالد خالد ابن ولید دام پا کی یعنی اغیم تا غلبه میلا شو و بیا یو غم پا کی داو چی نبی علیه صلی اللہ علیه سلام شهیدیه آواز چی ده نو ام پا کی رالو نو دا طول غمون چی دینو اغا دیتا حاصل شو نو ذکر اللہ فرمائی فأثابكم نبدل درکنو تاسو تغمم بغم غم پا بلغم لکی لا تحزنو دا پارد دیچی نش غم جن علا ما فاتكم فأغسج پسی چی فوت شو ستاسونا ولا ما انصابكم او نپا غسج غرسی دو تاسو تا یعنی آغا چی دینو آغا توسی تا یعنی پاگی کی دا غمونه او دا تکلیفونه چې دینو هغه میلو شو او په هغې کې هم حکمتونه وو والله خبیر بما تعملون والله تعالی خبردار دی په هغې چې کوئ تاسو څه چې تاسې کوئ نو الله رب العزت په هر سي باندې نو په دې جمله کې تنبیه او خبرداری مقصد دی په عمل د مخالفت د امر د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې نبی علیہ الصلات والسلام امر مخالفت چکل یعنی انسان کئی نو آغی کی انسان تا یعنی دیر نقصان چی دے نو آغا ملوی جی ثم انزل علیکم من بعد الغم امنة نعاسا یغشا تو آیات چی دے نو ستر آیات تے بدی آیات کی تسلی دی مؤمنانو او بیا زورنا او خبرداره دی منافقانو چه دینو آغا ذکر شوه ده مومنانو تا تسلی ذکر شوی ده پا دی آیات کی منافقینو تا زورنا ذکر شوی ده دی آیات خصوصیت داده پا قرآن کی پا دی کی طول حرف حجا دی علیف نوال تریا پوری دا طول پا دی آیات کی شتا دا یعنی دی آیات خصوصیت ده دی علیف نوال تریا پوری چه سمرتکی کی پا دی قائدی کی لکل شوی حروف حجا الف با تا سا جیم دال ح دا ټول دا ټول چې کوم دی نو دا یعنی الف نو له تریا پورې دا ټول په دې آیات کې لیکل شوی دی دا دې آیات یو خصوصیات ته بهر حال په دې کې مؤمنانو ته تسلی او منافقینو ته چې دا نو هغه زور نه ویل کی ثم انزل علیکم بیارا اولی گل اللہ تعالی پتا سو باندی من بعد الغم ورستو دا خفگان ناب افغان نورستو الله رب العزت یعنی پتو سے بندی یو امنتن امن والا نعاسن پر کالے چی دینو آغا الله رب العزت رو وستلو پتو سے بندی امنتن امن و امنتن کی فرق داده چی امنتن پا آغاز کی استعمالی چی خوف دور زائل شی و سبب خوف موجود بھی و دا مقام دی کرامت تے و امن زوال دی خوف تے سرا زوال دی سبب دی خوف نا و دیزی کی اللہ رب العزت فرمائی اللہ رب العزت پتو سے باندی امن والا نعاس نعاس لش خوب تیرے شی چی اثاری پسار کی توشی و دا سی حالات پر سورہ انفال پر یو لسم نمبر آیات کی ہم ذکر دے کہ آغا پر غزوی بدر کی چی دینو آغا ہم و دا اللہ رب العزت چی دینو آغا یو پرکالیف و یو دا سی خوب واندی رو وستو اللہ رب العزت پر مسلمانانو باندی نکل چی انسان باندی غام وی و آغا لش واندی سترگی پٹی کی او داسې خوب غوندې لږ غوندې وکړي نو هغې هغه هم چې کله بیا راپاسي نو هغه هم چې دی نو هغې هغه کم شوی وي نو دا الله رب العزت چې دی نو هغه دا یعنی رحمت او مسلمانانو باندې یعنی یو خپل رحم و فضل وکړو.
ثم انزل عليكم بارا اولي قال الله تعالى عليكم فتاسو باندي من بعد الغم غرستو دخب غانا خفاو كندر امنة نعاسا امن والا پركالي يغشى طائفة منكم پتولا غي ودلستاسونا نو ایوا ڈالا چیزا نو آغا پٹی دل مراد دی طائفانا طول یعنی دی ڈالینا طول مؤمنونو کی پا غزوہ احد کی شریکو او فیدا پا دی کی دادا پا خوب سرا پا طبیعت کی خوشولی و پس روشی او غام ایر شی بلا فیدا دادا دا معجزہ و دی نبی علیہ السلام او پا دا سی واقع کی معجزہ لی دل سبب دی زیوتوالی دی ایمان دے او بخاری حدیث دی ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرده دے کلا یعنی نعاس پا مج رولو دغه پرکاله او دغه خوب چې دی نو هغه په موږ باندې لاړو او موږ په صف د جهاد کې ولاړ وو نو توره به ایما د لاس نه غورځېدله او ما به بیر اخیستله. ترمیزی په حدیث کې ابو طلحه رضی الله تعالی عنه ذکر کړی دی. ابو طلحه فرمایي چې ما ساروي چت کو نو ما نه لیدل هیڅوک مګر چې د خپل ایټوپې د سار لاندې سار چې دی نو هغه لاندې کړی او د واجې نعاس دغې خوب یې واجې نه ودا الله رب العزت چې دانو هغه یو رحم فاضل وکړو. وطائفتنا وبلا دلا قد اهمتهم چې فکر من کړي او هغه انفسهم نفسنا ده هغه دېنه مراد چې دانو هغه منافقان دي او د منافقینو 15 صفات قبیحه چې دینو هغه ذکر کړي. نو وطائفتن وبلا دلا اي منافقین و چې قد اهمتهم چې فکر من کړي او هغه لرا انفسهم نفسنا ده هغه اغه جی دینو اغا یعنی اهمام اهمتهم اهمام یعنی شی فهم یعنی غم کی غرزون یعنی دی دے صرف دے خپل زنونو په غم کی او یعنی دی واجی دی ډور نه او دی قتل نه او دی غلبی دی کفیرانو نه او دی نبی علیہ الصلات والسلام او صحابه او دی صحابه او دی دین اسلام غم او فکر ورسره نه او صرف دی خپل قتل غم ورسره او دویمه مونا اراده او وسوسه اچون دی یعنی په نفسونو کې اراده او وسوسه رولا دین اسلام چې دی نو هغه پریدي نو دا یعنی بله ډاله وه چې هغه یعنی خپل ځون فکر من کړي و سی کوو یظنون بالله ګمانې کوو په الله تعالی غیر الحق ناحق غمان ظن الجاهلیت ګمان په شان د جاهلیت یعنی دے جاہلیت غوندی گمان چی دینو آغا پا دیکی یعنی کولو سنگی چی کفارو اللہ پا برا کی یو ذہنو یو سوچو کی آغے نا حق گمان داو چی اللہ تعالی بو دو نبی و دی دی دین زر خاتم کی یا دا چی اللہ تعالی دی نبی و دی مومنون سرا اس مدد چی دینو آغا نکی نو دا آغے یعنی غلط گمانو یقولون ویلدوی هل لنا من الامر ايشتمون لرد امداد نمین شيء ان سهيسا دا جمله تفسیر دی یظنون دی پورا دی دینا مراد یعنی نصرت او غلبه دا او غرض دی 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 انکار نتان کول دی پا نبوت او نبی علیہ السلام باندی دیوی چی مستر یعنی سهیسا شتا دی قل ان الامر والتوقيع پیغمبر یقینا امداد كله لله طول دا الله تعالی په اختیار کې ده مدد چې دینو آغا ای الله په اختیار کې ده یعنی اختیار دې مدد خاص ته په الله پورې نو آغا ای ویر کوي حقدار دې نصرت ته چې څوک یعنی مدد حقدار وي چې آغا مؤمنان وي او په مناسب وخت کې چې دینو آغا الله رب العزت مدد کوي یخفون فی انفسهم پټی دوی په نفسونو خپلو کې ما غس لا یبدون لک چې نخکار کوي تا تا نو دو چې دی نو هغه جواب دی سوال دی سوال دا دی چې هغه کومه خبره ده چې دی پټوي او دغسې یعنی دی چې پټوي هغه کومه خبره ده او دغسې د دې هم د یو بل سره په کورنۍ کې هم داسې اختلاف و هغه څرګندوي مؤمنانو ته هغه نه څرګندو ځکه چې خپلو کې دې یعنی ټسل مسلو خپلو کورونو کې نه لګېده هغه خبره یم چې دی نو هغه مسلمانانو ته یې نه څرګندوله یخفون فی انفسهم پټوي دوی په نفسونو خپلو کې ما غس لا یبدون لکه چې نخکاره کوي تا تا یقولون ویلدوی لو کان لنا من الامر شیء کچری وی مونږ د پاره د اختیار نه څه شی ما قتلنا هاهنا
نبوي وجل شوي مونگ نس بيان زمونگ دلتا يعني كي موجه سزور وي نو اي موج دلتا حصو كيني نسب ورا چي كوم دي نو آبو دلتا نو قتل شوي دلتا امر نمورات اختیار ده دي روطن وي جهاد پورا اوحتا زكا چي ديخو يليو چي موج اوحتا دي مجبوري پا واجه سر روطل يو زكا چي دي نبينا اي موج خبر ندا منالي نو كي موج اختیار وي اي موج خبر منالي وي نو موج بو دی مدینه نه بهر نو روتلی نو موج یعنی موج ملګری صحابه بو نو قتل کی نو قتل شوی یعنی دا بار روتن سبب ده ای موج دی ملګرو دی قتل کیدنو دا قول هم طریقه دی منافقانو د چ کلمه دی او په مقابله د تقدیر کی استعمالی نو ده دا خبره کچری موج خبره من لیوا نو دا شکست چی دا بو نو میلو شوی قل ورته ووایه پیغمبره لو کنتم کوی تاسو فی بیوتکم په کورونو خپلو کې لبرز الذین کتب علیهم القتل نو خامخا به راوتلي وو هغه کسان کتب علیهم القتل چې مقرر شوی په هغوی باندې مرګ الی مضاجعهم ځای د غورځېدلو خپلو ته په نویمبر وتلي که نه تاسې په خپلو کورونو کې موجود وې نو بیا به هم هغه کسان چې دي نو هغه به مړه کېدو چې چا په باره کې الله رب العزت د مړه کېدنې فیصله چې ده نو هغه کړي وه ولیبتلی الله ما فی صدورکم او دا کار الله تعالی وکړو ولیبتلی الله دې د پاره چې ازمایښت وکړي الله تعالی ما فی صدورکم د هغې نفاق چې په سینو ستاسو کې دی ولی یمحص او دې د پاره چې پاکړي مافی قلوبکم هغه ایمان چې په زړونو ستاسو کې دی الله رب العزت یعنی هر یو کور کې چې دی نو هغه حکمت وي چې الله ټول کورونه چې دي نو په هغې کې حکمتونه پروته وي نو الله رب العزت دې پوره هم دغسې وکړو چې په دې کې یعنی په دې احد کې یو ټیم کې شکست ملاو شو مسلمانانو ته ازمایش کړی وو الله تعالی د هغې خبرې پوره چې تاسې په زړونو کې څه دي چې اثرګان دي کې نو دا هم یا الله رب العزت په دې کې حکمتونه وو والله علیم بذات الصدور والله تعالی پوه دی په هغې خبرو چې په سینو ستاسو کې دي اشاره ده چې ابتلا ازمایش او تمحیص د دې دپاره نه ده چې الله تعالی ته یعنی علم حاصل شي الله تعالی ته یعنی علم حاصل دی علیم بذات الصدور دی آخو یعنی چا په سینو کې په زړونو کې کومې خبرې پرتې وي الله رب العزت په هغې هم پوه دی ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان په دې آیات کې سبب معنوي د هزیمت د مؤمنانو ذکر کوي مؤمنانو ته یعنی په هغه ټایم کې ویلې شکست میلاو شو چې هغه احد په هغه جنګ کې مشرکانو ته یې شو وګرځوله بروبار خبره ده که مدینه ته نږدې شوي دي یا غار ته ختلي دي مفسرین فرمایي چې د نبی علیه الصلات والسلام سره صرف دیارلس کسان چې دي نو هغه پوتې شوي وو نو ان الذین تولوا منکم یقینا هغه خلق تولوا منکم چې واپس وګرځېدل ستاسو نه د میدان د جنګ نه یوم التقى الجمعان په هغه ورځ چې مخامخ شوې دوه ډلې انما استزلهم الشيطان يقينا خويا ولدي دوی شيطان ببعض ما كسبوا فسبب داغي گناهونو جي دوی کړي دي نو شيطان شوي کړي دي استزل دي زلل ناقصتل شوي ده اپشا چي شوي شي اغي ته له شي ببعض ما كسبوا مراد دي دي نا پرشوان دي دي اغي مقام اغازي چي نبي عليه الصلاه والسلام دته دي اغي امر کړو یعنی په دې ځای کې الله رب العزت په هغه ریز باندې چې یعنی احد په ریز باندې الله رب العزت دغه خالق چې دي نو هغه لوړو مدینې ته واپس شو احد میدان نه لوړو نو څه واجه وه ځکه چې د شیطان شوي کو هغه ځای چې کوم پیغمبر علیه السلام امر کړی وو حکم یې کړی وو نو هغه ځای نه شیطان یعنی دوکا کو دی یا نوری خطایانی چې هغه الله ته معلومی دي او دیزی کی په دې آیات کې یعنی و اشاره ده چې ایوا گنا اچ دانو هغه بلی گونه طرف ته رسکون کوي
او بعضی لفظ اشاره ده چې الله تعالی مؤمنانو ته د ټولو جرمونو سزا نه ورکوي، اکثر ورته معاف کی، او د بعضو د واجې نه د دنیا مصیبتونه راولي نو هغه هم معاف شي. یعنی په دنیا کې انسان ګناه کوي مسلمان، او بعضی ټیم کې الله رب العزت ورته ګناهونه معاف کی، بعضی ټیم کې داسې وي چې الله رب العزت هغه په دنیا کې په مصیبتونو کې اخته کی، نو هغه ګناهونه چې کوم دي نو هغه ورته الله رب العزت د دې واجې نه معاف کی. نو ګوره دې صحابه کرامو یو حکم کی چې نبی علیه السلام وفرمایي چې دې ځنه مارک کوزیږي، څنګه مستیک وشو نو څومره نقصان چې دی نو هغه وشو. نن موږ څومره نافرمانی کوو د الله او د رسول، څومره نافرمانی کوو، نو موږ ته به شي کس موږ ته به ناکامي نه ملاویږي. نن چې هر انسان پریشانه دی او هر انسان د خپلې ناکامۍ ژړو کوي ویلې کوي. صحابه کرام اوچت خالق هغې چې په دغه لږ مسټیک باندې هغې ته دومره خبرداری او تنبیح ملاو شوه، نو موږ تاسې خو یعنی څومره کمزوري خالق یو، نو موږ تاسې یعنی څومره نافرمانی کوو. نو دې وجه نه په دې کې اشاره ده یوا گونه انسانو کې نو هغه بیا بلې گونې طرف ته هم یعنی هغه چې دی نو هغه رسکول دي. خو بهرحال الله رب العزت فرمایي ان الذين تولوا یقینا هغه خلک چې واپس وګرځېدل منکم ستاسونه یوم التقى الجمعان په هغه ورځ چې مخامخ شوې دوه ډلې مسلمانانو او کفرانو انما استزلهم الشیطان یقینا خویولې دي دوی شیطان ببعض ما کسبوا په سبب د هغې ګناهونو چې دوی کړي دي. ولقد عفى الله عنهم يقينا الله تعالى ما في كدانهم دويتا اغا عفو ما في جدان اغا مخکم ذکر شو خدا جمله دا هغه جمله دا ابن عمر رضی الله تعالى عنه ګرا دغه د موفه اغا ذکر چي ده اغا ادینه مخکی 152 نمبر ایت چي کوم ده په هغې کې الله رب العزت هغه جمله ذکر کړه ولقد عفا عنکم یقینا الله تعالی یعنی تاسو معاف کړي د مرکز د پریښولو د وجې نه ده او دا عفو د میدان جهاد د پریښېدلو وجې نه یعنی دوه ذکر شوې هلته چې دا نو هغه مرکز یې پریښلی و نو الله رب العزت یعنی هغه ډیرکی هغه ډبکی یې پریښلی و هلته نه راکوز شو نو هلته ورته ذکر کړو چې ولقد عفا عنکم خو دې ځای کې دا جهاد چې کوم میدان و یا هغې نه واپس روان شو نو دې ځای کې بیا ذکر کړو ولقد عفا عنهم عف الله عنهم دا هغه جمله ده چې ابن عمر رضی الله تعالی عنہ د ایروکی سړی په جواب کې لیوار کله چې هغې د عثمان رضی الله تعالی عنہ په تان کې د احد نه تشدیدن ذکر کړه لیکن عثمان خو تشدیدلی و نو ده ورته جواب کې ووي لقد عفا الله عنهم دا هم لوی منقبت ته دا لوی مرتبه ده د صحابه کرامو چې د هغې د موفع په ډېر تاکید سره په قرآن کې ذکر شوي ده. یو ځل ذکر شوه بیا ذکر شوه بیا ذکر شوه نو دا د صحابه کرامو مرتبه ده. ان الله غفور حليم يقينا الله تعالى بخنا كون كده صبرناک ته دا جمله په طریقه د علت سره ده چې ما قبل عفو یې پوره غفور ده نو ګناهونه معاف کوي، حليم ده یعنی زر عذاب نه ویر کوي. دواړه د مؤمنانو سره تعلق لري. یا غفور کی اشاره ده حال د مؤمنانو ته چې هغې ته مغفرت وکړو، و حلیم کی اشاره ده حال د منافقینو ته چې هغې په دې عفو او مغفرت کې داخل نه دي ځکه د هغې ګناه د کفر پټه ده هغه بغیر د توبې نه نه معاف کوي. نو به هر حال دې کې د صحابه کرامو د احد هغه یعنی واقعات چې دا نو هغه ذکر شوه چې هغه یعنی په غزوه احد کې پیش شوي وه مخکې چې کوم ده یا ایها الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانهم د ځای نه مخکې چې دی نو هغه الله رب العزت احسان په مسلمانانو باندې چې کوم کړه ده هغه ذکر کوي. اب انشاءالله په نیکسټ تبلیغ کې تفسیر کې چې دا نو هغه یایو الله رب العزت موږ تاسو ته دې باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي. الله رب العزت موږ تاسو مینه محبت کې قرآن سره پیدا کړي. دعا کې امین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین. اللهم یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم ربنا اهتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الصخر وقنا عذاب الميزان. إله العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا الله مجي ألبان دي رحمك لا صغير وكبير قنا هنا موافك الله يرحم كرم عفو در قدر سولة أسانتيا معاملة رسراوك. إله العالمين آدم عليه الصلاة والسلام نعوالي تروس أخوري سمر مسلمان ونفت شبيري الله يطول مسلمان ونمغفرتك. إله العالمين بدي حضير مجلس كي سمر ایده پخپل خپلوانو عزیز و اقربا و رشتہ دارانو والدینو کی سکھ و فوت شوی دی
الله يمج والدينا وفسمين الله تيتولو سر در حما ملاوك الله تتولو بشخيت إله العالمين يا أرحم الراحمين مشتكم جندي يا الله دين الإسلام بان اتلام توفكرة نصيبك الله هر كس معفتون مصيبتون تكلفون يعذبون نموسط إله العالمين يا أرحم الراحمين صغيرة وكبيرة گناهنا ممافك الله صغيرة وكبيرة گناهنا ممافك الله سب بيماران دي اسبتالونو كي دي كورونو كي دي فدي حاضر مجلس كي سب ناس دي بيماران دي خپل خپلوان عزيز و اقرباو رشتہ داران و والدینو کی سب بیماران دی اللہ چاہے دوائے پوری لی چاہنے دی اللہ طول بیماران تا دی نیک عمل پورا روخ صحت ویر کی اللہ صحت کامل عاجل مستمر دائم اور تنصیب کی الہ العالمین اچھا اولاد مستخزن غیر نور تنیک و صالح نارینا اولاد ویر کی اللہ اچھا اولاد دے اللہ تے پنی کلر روڑے اللہ اچھا اولاد دے اللہ پینز وقت منز بندی روڑے الله چا اولاد دی الله غلط ماحول غلط سوسیټي غلط مستو پوست غلط مجلسونه نه وسوته لو العالمین کمات پر نبی علی صلوات و سلام شفاعت کو نصیب او ګرځي الله ان کمات پر نبی علی صلوات و سلام مبارک رسول نه حب او سره تنصیب کی لو العالمین مج قبر نه جنات پر چې او ګرځي جنت الفردوس نشت مقام رو تنصیب کی الله یا ارحم الراحمین دنیا په کوم ګوټ کې چې مسلمانان په تکلیف کې دي مصیبت کې ټول مسلمانان هغه به مدد وکړي یا الله جمعتونه مدرسې مآباد کې جمعتونه مدرسو حفاظت مو کې الہ العالمین چې ته دینی مرکزونه دي دین کور پکې کیږي لګیا دي الله ټول دینی مرکزونه همیشه قائم او دائم آباد وساتي او هزار ځای چې کوم لګیا دي دین خدمت پکې کیږي الله یا الله یا الله دو همیشه قائم و دائم و سوتی دی کسی مشکلات یا الله اغا مشکلات لره که الهو العالمین سر رکاوتو نمی اغا لره که الهو العالمین یا الله سمره یعنی دینی مدارس دی الله تا دی اغیر فوزاتو که مجھ مدرسان دی الهو العالمین تا اغیر ترکی ویر که یا الله اس چیسا کس متعون کی مدرسی سر یا الله دیل و خالق تعاونو که الهو العالمین اغیر دین و دنیا یا الله خوستا کی الہ العالمین یا ارحم الرحیم مولون و پاولدون و کی برکتون و چه یا الله هم مستغیر و کبیر گناهون معاف کی الله کم گناهون مجنه شوی دی یا الله غیر شوی دی یا الله قصدن شوی دی خطاعن نسیانن سرن جهرن سمرا گناهون را نشوی دی یا الله عطرت مافیو کی اللہ تو بی توفیق رت نصیب کی یا الله رشتون تو بی توفیق رت نصیب کی الہ العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې سمره امت پر خیر دو غونه غوښتي موږ په برکت قبول منظور یو ګرځي سمره شروع نه پناه غوښتي الله موږ یې نه وسوتي چې الله قرآن سره مومنه تعلق رب جوړ محبت او الفت انس پیدا کی الله سمره خالق چې دې زه ترغلی تو کلام او ریزن ترغلی دې قدمونه په نیکه باندې بدل کی الله دې ته پورا پورا اجر او ثواب نویر کی دې حاضر مجلس کې چا پزړونو کې سنیک خواهشات کې سنیک حاجات الہ العالمین تی آگے ہا حجتون مقصدون یا اللہ تو پخپل مدد سر پورا کی اللہ چا پکرون کی خفگون دی پریشانی دی تکلیفون دی مصیبتون دی اللہ کرون نے خفگون پریشانی تکلیفون مصیبتون لری کی خوشی پر کرون کی راولے الہ العالمین تی مجنا رضوشی اخپل رضا اور نصیب او گرزے اللہ مشت اخلاص نصیب کی رے کرین تکبر بغض حسد انا دشمنی قطع تعلق عداوت نموسوتی الہ العالمین یا ارحم الراحمین مشتول سر در رحم معاملہ او کی اللہ مجھ شارم پردہ وسوتی دنیا و آخرت کی مشارم پردہ وسوتی یا اللہ دنیا و آخرت کی ممار اس پکے اللہ دنیا و آخرت کی ممار زلیل کی اللہ دی دنیا و دی آخرت یا زبون نموسوتی اللہ کی مات پر عمل نمار تپشی لوس نصیب کی دس لوس یا عمل نمین نموسوتی اللہ پر استراد مند اتنان رت آسان کی الہ العالمین پخ پل رحم و فاضل سر بغیر ہی سب کی توبہ مویا اللہ جنات تدخل کی اللہ خیمات پر یا اللہ پل عرصور اللہ دی زیرت نصیب کی الہ العالمین چاہے دوگونے پر یا فیصلہ دی اللہ آگے پمینس کی دی حق فیصلہ ہو کی الہ یا اللہ تا دی حق فیصلہ ہو کی اللہ کمی اول کی دی پکرونو کی نوستی یا اللہ نیک اشی رشتے و تراولی الہ العالمین یا ارحم الراحمین تی تولو تور سارو پردے و سوتی الہ العالمین یا ارحم الراحمین تا مشتق دین بند استقامت نصیب کی ہمیشہ ما پا دین بند قائم دائم و سوتی یا اللہ مجھ دو جوان اخپل دین پورا یا اللہ دین خزمات پورا وقف کی ہمیشہ یا اللہ پا دی دین بند رتا استقامت نصیب کی اللہ قرآن او دی احادیث و خزمات رنوالی الہ العالمین دی عظیم نعمتنا مما محروم کی اللہ دی عظیم نعمتنا مما محروم کی الہ العالمین حرمین و شریفین و زیارت رتا نصیب او گرزیں اللہ مشتور رتا یا اللہ یا اللہ مشتول آخر خاتمہ پہ ایمان کی اللہ مشتول آخر خاتمہ پہ اسلام کی زن کا دن پہ وقت کی مشبہ جب وندی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جاری کر دے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد والی اصحابی اجمعین برحمتک یا رب